زه دلته نه پیګم سو خیمو ملکو کې تکسي صداغه ای یو ملک بدر دی دلته پولیس دی دلته کی جول دی او چین دی او بدر فکس دی ته پیګی صداغه کی پولیس سټیشن دی دلته پولیس دی او تو ته پات لګی صدا د ملک ته د ملک دی او ته زه دلته کله راتللم او زه نه شوم پوی او مو یو بډره مو نه لیدلې او مطلب سیم بالکل یو روډ باندې مو تلو تلو مو ته یو بډره مو ته پاتې نه دی لګېدلې چې زه کوم بډر مو کراس کړلو کوم نه دی کراس کړی بالکل سیده راغلم Dann denkt man das gar nicht an Grenzen. Ne?